د ترکمنستان د بهرنی چارو وزارت مرستیال د یو تخنیکی پلاوی په مشرۍ د ټاپي پروژې لپاره لومړی هرات او پرون کابل ته راغی. د ټاپي پروژه چې په 2013 کال کې د افغانستان، پاکستان، ترکمنستان او هند مشرانو لخوا پرانیستل شوه، چې د دغې پروژې له لارې به ګاز او برېښنا له ترکمنستان، افغانستان او له هغه هیواد څخه هندوستان ته انتقال شي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو مرستیال ویلي د دې پروژې لپاره مهم امنیت دی او اوس افغانستان کې امنیت شته، نو ترکمنستان د یادې پروژې کار بشپړ شوی او افغانستان کې به هم پیل شي. سلامونه، زه حبیب الرحمن صافی یم او تاسو کاوش خپرونه ګورئ. د خپرونې په لومړۍ برخه کې را سره د نړیوالو اړیکو کارپو طارق فرهادي د سهیویس هیواد څخه د سکایپ له لارې میلمه دی. فرهادي صاحب، تاسو ته سلیمه شي وایم، په خیر راغلی خپرونې ته. سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته. فرهادي صاحب محترم، دغه د ټاپي پروژه لومړی هغه پایلې چې د اسلامي امارات په هغه تېره حکومت کې دغه په دغې ټاپي پروژې په هکله باندې خبرې شوې وې، په دغه ټاپي پروژه را شروع شوې وه. له هغه وخت نه تر اوسه پورې دغه د جمهوریت دوره هم تېره شوله، هغه د اسلامي امارات هغه دوره هم تېره شوله، دغه پروژه عملي نه شوله، علت یې په څه کې بولئ؟ ولې دغه پروژه نه عملي کېږي؟ خوب، خلاصه ناامنی در افغانستان ای دلیل ازی بوده که ای پروژه عملی نشد. ولی پروژه در سال 1997 تقریبا 25 سال پیش، اصلا در اون وقت یک کمپانی آمریکایی بود به نام یونوکال و یک کمپانی آرژانتینی بود به نام بریداس که این دو کمپانی میخواستند که این سرمایه گذاری را کنند که گاز ترکمنستان به طرف جنوب آسیا ببرند و یک هیئت از طالبان در اون وقت، بعضی طالبان امروز که وقت بسیار جوانتر بودند مثل کل ما 20 سال قبل، حتی در امریکا سفر کرده بودند و با اونها ملاقات هایی داشتن و عکس های هم از او وجود داره. اما دو مشکل از ایره بر تامکی کال بود شکافی کنم کمکواره. نام تاپی، ترکمنستان، افغانستان، پاکستان، ایندیا، تا که یک حیات هندی را در کابل ندیدین ایندیا، بفهمین که کل شریکا در اینجا فعلا حاضر نیستن. اگر ما میخوایم از تاپی گپ بزنیم، مثل عزیز که یک امارت هم میخوایم بسازیم، منزل سه را میسازیم، باز میگیم منزل اول را باز پسندتر میسازیم. معنای از این گپ ایست که برای از این که ای پروژه راستی شوه، باید است که بین هند و پاکستان صلح باشه که اونا به صورت صلح‌آمیز این گازی که در پاکستان برسه باز بدون مشکل و جنجالی به هندان برسه. این پروژه بزرگی که سرمایه گذاری بسیار هنگفت کار داره، این سرمایه گذاری و روابط خوب تمام شرکا را ضرورت داره. درست است؟ بله بله. انال ترکمنستان بسیار میخواهد که این پروژه شود. چرا؟ به خاطر که گاز ترکمنستان در یک محبس است. ترکمنستان یک کشور است که گاز فراوان داره و تنها از راه روسیه ایره میتونه صادر کنه، از راه کسپیان و اینا، درست؟ و حال قزاقستان هم وضعش نارام شده. شما اگر ببینین سرحد جنوبی قزاقستان هم بحیره کسپیان است و ترکمنستان جان بفرمایید. استونزه به کم ځکه د ولې نه عملي کېږي پروژه؟ ما هسي پاتې کېږي قزاقستان، ترکمنستان غواړي چې عملي شي، ګاونډي هیوادونه یا دغه غړي هیوادونه ولې په دغې برخه کې جدي اقدام نه کوي؟ ولې نه عملي کېږي؟ که یوازې ستونزه د افغانستان وای، خو دوی به سره لاسونه ورکړي، افغانستان دپاره دوی هم مشترکه کار وکړي تر څو دغه پروژه عملي شي، ټول دپاره خیر ورسیږي. خب، یکی چیزایی است که ما میخوایم که امیال بروم یا خانم جوانتر ازدواج کنم، درست است؟ یکی چیزایی است که امکان داره. برتان تشریح کردم نه؟ به حوصله که هند فعلا با روابط خوب با پاکستان نداره و در یک پروژه ما نمیتونیم که منزل سه را آباد کنیم منزل اول آباد نشده باشه. درست است؟ گپ داریست که برای از اینکه پروژه شوه باید هند هم آماده باشه و یک حیاتی از هند هم به افغانستان بیاید و هر کدام از این کشورها سرمایه گذاری خود کنند. اناله میرسیم به مشکل دوم. مشکل دوم است که این نوع پروژه ها سرمایه گذاری میلیارد دلاری ضرورت دارد. میلیارد دلاری.
آیا افغانستان امروز میلیارد داره یا نه؟ نداره. وقتی که نداره مجبور است که ایره قرض کنه. آیا ایره حکومت امارت اسلامی تابال تصمیم گرفته که قرض اگر بکنه ربح پرداز بکنه یا نه؟ سوال هایی است که من میکنم باید یک استاد دانشگاه من میخوایم که بحث شود کلش چیزایی که ما میخواییم او رو یک طرف باریم بسیار چیزا در زندگی میخواییم چیزایی که امکان داره او رو باید که ما تحلیل کنیم افغانستان خودش پول نداره برای از این پروژه باید است که شریک شود قسمت شراکتش باید است که یک شریک پرداخت کنه او شریک ما چی رقم دوباره بهرهش میده اگر او شریک حاضر باشه که قسمت میلیاردی افغانستان پرداخت کنه او را ما با او ربح میدیم چی میدیم این سوالا را باید اول ما جواب بدیم در این مسائل حساس حساسیت نکنیم که حال چرا نمیشه مشکلات کلش باید است که روی میز بانیم و با هم حل کنیم و اگر حکومت امارت اسلامی متخصصین نداره بر ازی صدا بزنم برای دیگر برادران کسانی که تجربه ازی پروژه ها را دارن در دیگر قسمت های دنیا که کمک شود این کارهایی است که برای ملت است کار یک حکومت نیست جوابتون پر حدیث صاحب اسلامی مرد به اوس وکولای شي یا دغه وسنه شرایط کې د دوی راتګ د ترکمنستان د پلاوی راتګ او کابل ته دغه خبرې دغه کوم نتیجه به ورکړي د پروژې په عملی کولو کې کوم اقدام به تر سره شي ای آمدنای ترکمنا نشان میده که اونا بسیار میخواین که گازشان که محبوس است گاز ترکمنستان که یک کشور مهاد به خشک است و بسیار میخواهی را صادر کنه در ترکمنستان محبوس است ای آمدنایشان ای فقط نشان میده که ترکمنستان تلاش داره که ای پروژه شود اما افغانستان پولیش نداره پاکستان چند یک ماه پیش وزیر خارجهش یا یکی از وزیرایش گفت که وقت هنوز از این پروژه نیست و هند بیخی چپ است دا ستونزا پا امداغ غلو هیوادون پاکستان و هند که ده بله اول ما مشکل بین از اونا حل شود به خاطر که قسمت اعظم از این گاز اونا بیخرن فرهادی صاحب د پاکستانی پلاوی را تک افغانستان تا او د ایران لخوانه د اسلامي امارات د بهرنی چار وزیر لپاره رسمي بلنه چي ده او دغه ترکمنستان د پلاوی راتلل په افغانستان ته دغه خپل څومره اعتبار ورکول شي د افغانستان لپاره څومره په نړۍ کې د رسمیت پیژندلو لپاره د دغه پروژو د عملي کولو لپاره یو اعتبار په افغانستان کې څومره را پیدا کولای شي خب ایران د پروژه تاپی نیست ایران حتی بعضی وقت خودش خواب دیده که امی پروژه تاپی از رای ایران تر شد. ترکمنستان، ایران، پاکستان، هندیا. برای شما گوشزد بسازم که چند روز پیش یک خط آهن از پاکستان به ایران به ترکیه شروع شد. افغانستان اگر نتونه که خود آماده کنه برای از این پروژه ها امکان از این است که یک روز امی پروژه هم از ایران تر شد. هیچ از افغانستان تیر نشه درست؟ پس این پروژه که در 25 سال نشده در یک سال آیندام نمیشه نستون زه یوازې په غړو کې بولی چې غړي د غړي هیوادونه نه غواړي چې دغه پروژه مخته لاړ شي او کار باندې وشي دوی نو ولې نه غواړي ځکه کار خو دوی ته هم کیږي ګټه پاکستان ته هم رسیږي هند ته هم ګټه رسیږي دوی ولې مخالفت کوي دغه برخه کې دو موضوع یکی موضوع سیاسی است که بین هند و پاکستان اوس ګوره تشریح دادیم یکی موضوع است که در هر پروژه باید است که یک فایده دیده شود کسانی که پول خود از سرمایه گذاری میکنن و بند مندازن باید است که فایده خود ببینن و در حقیقت پاکستان و هند باید است که فایده خود ببینن و قیمت گاز شاید دوباره مذاکره کنن همراه ترکمنستان و خاطری که فراموش نکنین افغانستان کشور ترانزیت است یک قسمت گاز بر افغانستان میاد اما گپ سر افغانستان نیست ایره فراموش نکنین که افغانستان خودش گاز داره در شبرخان فرهادی صاحب در دقیق پروژه در عملی کول لپاره
د دغه پروژې د عملی کولو لپاره د اسلامي امارت څه پکار دي اوس څه ډول یو اقدام اسلامي امارت وکړي تر څو چې دغه پروژه عملی شي؟ خب امارت اسلامی اول باید مشروعیت داشته باشه، مشروعیت بین المللی، مشروعیت همسایانه، مشروعیت بین المللی. وقتی که مشروعیت بین المللی را کسب کنه میتونه که عضو بانک جهانی شود. در بانک جهانی یک ارگان است به نام میگه، مولتی لاترال اینشورنس گارانتی ایجنسی، که او تضمینه ها را میتونه برای اطور کشورهایی که پایپلاینی که چند کشور در اونجا باشه تضمین بین المللی کار داره. همین سرمایه گذاری تضمین بین المللی کار داره که کار میگه Multilateral Insurance Guarantee Agency دادن از این تضمین است. بدون از اون تضمین این کشورهای دورادور که خودشان اعضای بانک جهانی هستند اما ما فعلا تنها نیستیم، اینا هم شوق ندارن که بکنن. یکی از دلایل عمده که وزیر پاکستانی تقریبا یک ماه پیش گفت که این پروژه فعلا نمیشه اینمی است. درست؟ ایناله برای از این که افغانستان وظیفه خود اجرا کنه باید افغانستان دوباره عضو بانک جهانی شود. عضویت بانک افغانستان در ملل متحد و در بانک جهانی در تعلیق در آمده، باید دوباره عضو شود که باز او گارانتی میگه MIGA Multilateral Insurance Guarantee Agency باشه که باز همسایا پس دل بگیرن که در این یک پروژه که شراکت 4 کشور به کار است مردم پیسی خود پرتن. اوز دقیقی توب دو پر اچه کول پکار دی؟ شرایط شناسایی افغانستان در ملل متحد خو میفهمید دیگه خواهم. شرایط است که ملل متحد داده که حکومت همه شمول که 50% روسا گفتن، روس چرا مهم است؟ به خاطر که عضو شورای امنیت است. 50% حکومت باید کسانی باشند که طالب نیستن. رهبرای سابقه نه، کسانی باشند که طالب نیستن. از اقوام دیگر است. خب حقوق زنان واسعی باشه که باز ما در ملل متحد بریم، از ملل متحد بریم به بانک جهانی. فرهادی صاحب دغه ما مخ هم خپل خبرو یک دونه وکړه د پاکستان د امنیت یو پلاوی، د ملي امنیت یو پلاوی کابل ته راځي، یا د افغانستان د بهرنی چارو وزیر په رسمي بلنه ایران ته غوښتل کیږي، دغه خپل یو ډول د رسمیت پیژندنې یا د یو په غیر مستقیم ډول یو رسمیت پیژندنه نه ده؟ ځکه که چیرې د یو هیواد نه وینو دغه خارجه وزیر ولې څوک غواړي خپل هیواد ته؟ نه خیر، کل از این کشورها گفتن که ما با امارت اسلامی تعامل میکنیم و رسمیت نمیشناسیم. ایران هم 4 روز پیش سخنگوی وزارت خارجه گفته که ما از برسمیت شناختن دور هستیم. واضح باشه. پاکستان هم گفته، سفیرش چند روز پیش در افغانستان و سفر مشاور امنیت ملی پاکستان سر مسئله خط دیورند است، سر مسئله برسمیت شناختن نیست. مسائل باید ما بسیار حساس ببینیم. اینجا مثل یک سالسازی وارس ایره ما گدوت نبینیم. نو روستای پختنه فرهادی صاحب، د دغو اقدامات و د امنیت سلاکار یا د امنیت یو غړی یا یو پلاوی افغانستان تر اتلل هلته دغو رسمی بلنه، دغه خپله په څه معنا دي؟ دغه د دې څه معنا لري؟ این معنایش است که اونا امرای افغانستان مشکلات داره، مشکلات خود حل میکنن بدون از اینکه به رسمیت بشناسن حکومت و افغانستان. طالبان به حیث یک حقیقت شناختن، امارت اسلامی را به رسمیت نشناختن. یا اساس که پس گوش کنین، طالبان به حیث یک حقیقت شناختن، امارت اسلامی را به رسمیت نشناختن. یه طور که هست برای ازی که امارت اسلامی به رسمیت شناخته شود، در امارت اسلامی باید است که کسانی که طالب نیستن در سطح وزیر کار کنن، صلاحیت داشته باشن، حقوق زنان واضح شود. بعد از او باز همه ما کوشش میکنیم که مشروعیت بگیریم در ملل متحد که چوکی را گرفتیم. بعد از او باز تمام مشکلات حل میشه، مشکل چاپ پول، چاپ پاسپورت، داشتن تضمین ها برای
سرمایه گذاری های بزرگ بین المللی که امروز و فردا در مسئله معادن هم می گپ است. اما معادن بزرگ افغانستان سرمایه گذاری زیاد کار داره و چین اگر یادتان باشه چند وقت پیش برای شهروندهای خود گفت که هنوز نرین در افغانستان، آماده نیست وقت برای سرمایه گذاری. دیر زیادت ډیره مننه فرهادی صاحب چې په بحث کې مر سره ګډون وکړ. درنو لیدونکو د خبرونه په دوهمه برخه کې هم بل ملما لرول ځان سره چې دغه به د ټاپی پروژې په اقتصادي برخه باندې خبرې وکړي. لمک سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم سلامونه. د خبرونه په دوهمه برخه کې را سره د اقتصادي چارو کارپو غفار نظامی مینم دی. نظامی صاحب تاسو ته هم په خبرونه کې خرغلاس هم ستړي مشي. مننه سلامات شي. نظامی صاحب که پایل دی وو کوچه دغه پروژه تقریبا د اسلامی امارت په بل واکمنۍ کې را پیل شوی و، تر اوسه پورې عملی نشوالی نه تي پسکه بولی. اسلامی جمهوریت نظام هم واغه هم تیر شو، دغه وخت اسلامی امارت شو واغه هم نظام هم تیر شو، تر اوسه پورې دغه پروژه عملی نشوالی رسما پایل په فعالیت باندې فایلونه کړه. الاته پسکه بولی. بسم الله الرحمن الرحیم. په شروع کې سلامونه تاسو ته او د ملي راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو کتونکو ته. ګورئ، زه د دې ټاپي پروژې په اړه باندې یو څه مختصر بیان تاسې ته داسې وکړم چې دا په 1990 کال کې د دې پروژې د اهمیت او د دې پروژې د عملي کېدا په اړه باندې د دې څلورو حکومتونو تر منځ خبرې اترې شروع شوې او هوکړه وشوه چې دغه پروژه باید په کار ده چې پلی شي. لیکن د دې د عملي کار پیلېدو لپاره داسې کمپنیانې چې په افغانستان کې باید موجودې وای هغه په افغانستان کې نه وي، او شاوخوا ته په سیمه کې هم داسې کمپنیانې نه وي چې د دې وس یا د دې پروژې د مخته وړلو هغه توانۍ او ظرفیت ولري. د همدې له وجې نه یو څه ټالې وخوړه، بیا کوښښ په دې باندې شروع شو چې داسې کمپنیانې چې هغه مسلکي برخه کې ښه پوهې وي او یعنی خارجي کمپنیان نه په دې کې استفاده وشي. دغه لا بلا کې وو چې افغانستان، تاسو ته معلومات شته دی چې له تحوله ډک هېواد و او تغییرات او سیاسي تحولونه پکې زیات تله راتله. همدا د دې باعث شو چې دغه پروژه هم یو څه تم شي، او د دې تر څنګ د سیمې هېوادونه هم یو څه د یېرې او د امریکا یا د نړیوالې ټولنې د تحریمونو حراس او یېره وه له دوی سره. دوی هم نشو کولی په زغرده باندې یا په چټکۍ باندې دا کار ته ادامه ورکړي، او تر څنګ یې ښه همغږي د دې څلور واړو هېوادونو د سیاسونو په منځ کې هم موجوده نه وه. نو له دې وجې نه یو څه کارونه ټکنی وو. اوس اوسنۍ د افغانستان وضعیت ته په کتو سره د دغې پروژې پایل یا رسمي ډول پایلې ستاسو په نظر وبشي؟ امید خوشته تمه شته ده چې دا پروژه به عملی شي، لیکن زمونږ د عوامو په خاصه توګه ډېره زیاته توقع و داسې پروژو ته چې هغه افغانستان ته ملي منافع تضمینوي او د افغانستان اقتصادي برخه کې ځان بسیاینې او خود کفایې ته رسوي. هغه پروژو ته د عوامو ډېره زیاته خوشبیني ده او ډېر زیات ورته هیله مند دي. لیکن په مقابل کې چې بیا خپل نظام ته ګورو او په دې نظام کې ځینې داسې کمکاریانې او کمکاستیانې چې ګورو، دا یو څه ناهیلي کوونکې ده. زه د بېلګې په شکل باندې غواړم یو څو لنډ موارد دي کې ووایم چې زمونږ حکومت هغه تیر ځل هم په همدغه برخه کې خورا یو څه کمزوري او څه ناغېړي ترې وشوله چې د دغه پروژې د عملي کېدا په خاطر باندې موږ، زه د تیر نظام خبره کوم، د اسلامي امارت خو داسې نږدې تقریبا څلور میاشتې را یا پنځه میاشتې به کېږي، خو د دوی دغه اوله ناسته وه وروسته راځمه ده ته. لیکن هغه جمهوریت په وخت کې فکر وکړه چې دا پروژه باید په کار ده چې وخته ګټه اخیستنې ته سپارل شوې وه، ځکه چې په 2018 کال کې چې کله هم د دې عملي کار د پیل کېدا په خاطر باندې قرارداد د څلورو هېوادونو امضا شو، ولسمشر غني په راس کې و او هغه رښتیا هم ډېر زیاتې هڅې وکړې چې دغه پروژه باید په کار ده چې تکمیل ته اتمام ته ورسېږي. تر 2019 پورې د دې پای نیټه وه چې دا به ګټې اخیستنې ته سپارلی کېږي. لیکن په تیر نظام کې هغه فساد د دې باعث شو چې د دې پروژې د عملي کېدا لپاره لار هوار نه شي.
مثلا دغه پروژه که په کوم مسیر باندې تکیږي لکه د قندهار هلمند فراه د دې مسیر نه چې تیریږي په دې کې باید دغه ځمکه چې کوم د لین پیپ باندې تیریږي دا باید د دې لپاره دا ځمکه استعمالک شوې وای. متاسفانه چې د استعمالکارونه تر اوسه پورې پاتې دي په همدې ترتیب باندې اغه د افغانستان اقتصادي وضعیت چې باید په کار دی په نظر کې ساتل وای چې فکر وکړه افغانستان ته د دې پروژې ډیر زیات فواید دي او افغانستان تقریبا کلنه د دې پروژې نه 300 میلیون نه نږدې شاخو د موضوع تر ازو نظامی صاحب مخکې فرهادي صاحب خپل بحث کې راتبو ویل چې دوی د دغه پروژې د سقوط یا د دغه پروژې د ناملي کېدو یو علت د پاکستان او د هند سیاسي خلافت هم دوی بولي چې دوی په خپلو منځونو کې یو سیاسي اختلاف لري او دغه هم د دې باعث شوی چې دغه پروژه واقعا هم دوی دغه د دوی سیاسي خلافتونه یا د دوی سیاسي د نظر اختلاف دا د دې باعث شوی دی. دغه خوشک نشته دا یو څه اغیز لرله لیکن په دننه افغانستان کې د دې پروژې عملی کېدل دا هغه ابتدایي شیان دي چې دغه پروژه باید په کار ده چې مخته لاړه شي. اوس که زه تاسو ووایم چې د افغانستان نه بهر آبادی بیا ډیر زیات دي هغه باندې زه ووایم چې سیاسي اختلاف موجود دی دا خو د اوس نه موجود نه دی له ډیر پخوا نه موجود دی دا سیاسي اختلافات د افغانستان هند پاکستان ګوري اصلا خبره دی کې دا چې پخوا کچیرته سیاسي اختلاف موجود وو لیکن فکر کوم چې د ټولو حکومتونو یا په اصطلاح زموږ تاسو په هیواد کې خونه لکه پاکستان کې اکثره چې موږ په باندې ښه کولای شو مثال ورکو د پاکستان د حکومت پر راس کې کله هم یو سالم فکر سیاستوال نشو پیدا چې تر هغې پورې پاکستان له دغه اقتصادي ذلت نه چې له ډېر پخوا نه پاکستان په اقتصادي ذلت کې دی تاسو وګورئ چې ډېر زیات قرضداري هم د پاکستان تر غاړې لویدلې ده نړیواله کچه باندې لیکن د هغوی هغه د نااهل سیاسي او مواردو له وجې نه هغه نااهل سیاست له وجې نه نااهل ورته ځکه وایو چې هغه یو ظالمانه سیاست ترسره کوي چې هغه خپل ولس ته خپل خلکو ته ژمن نه دي. نو موږ به څه اوس د دې نه دا وایو چې یاره افغانستان سره ښه ګاونډیتوب یا ښه سیاست یا ښه اړیکې نه پالل دي هغه خارجي او بهرنی بود دی په هغه تاثیر شته د پروژې په عمل کې دا باندې د پاکستان د غلط سیاست یا د پاکستان او د هند ترمنځ سیاسي اختلاف تاثیر لري لیکن په افغانستان کې دننه زمينه سازي د دغه اهمیت د دې ګټورې پروژې باید داخل په افغانستان کې هیڅ څونه نه لري دا به ډیر په چټکۍ باندې نظامونه په دې باندې کار کوي اوس شرایط امنیت شته د یو پروژې د امریکا لپاره امنیت او فساد نشتون دا ډیر مهم موارد دي. اوس په افغانستان کې امنیت شته دی فساد تقریبا چې ختم شوی دی بيخي اوس ورته دغه شرایط مناسب دي ولینا د پخوا په نسبت باندې بيخي مناسب وخت دی اوس د دې پروژې د تکمیلیدا په خاطر باندې په خاطر د دې چې دوه مهم سيزونه چې د دې پروژې مخ یا عملی کېدای مخ ډب کړي و هغه یو فساد او بل نامنی و اوس الحمدلله هغه فساد چې موږ یو وینو په هغه کچه نه دی او نامنی هم تقریبا تر ډیره حده پورې مناسبه ده او فکر کوم چې تر اوسې تر ټولو مناسب وخت دی چې باید په کار ده دا عملي شي او په افغانستان کې چې کوم کارونه نیمګړي دي دغه پروژې د لپاره زر تر زره زمينه سازي وشي او دا کار زه فکر کوم چې اوس وخت اسلامي امارت د دې توانایي لري چې دغه پروژه رسمن په فعالیت باندې پیل وکړي. امارت اسلامي خو کازی تاسو ته وایم چې کارونه ډیر دسی با تدبیر او منظم او داسي وګدمهاله غونډه ښکاری ځکه چې امارت یو هلمندیب کشته دکه خوشاک نشته ده امارت اسلامي همیشه په غټو مواردو باندې ډیر په آرامه باندې سوچ کړی دی دسی ستی فکر نه دی کړی څومره چې زتري معلومات لرم او منګه چې څومره پیژنو فکر کوم چې دغه د پروژې د تکمیل وسو توان په امارت اسلامي حکومت کې شته کچیر دغه پروژه عملی کیږي او عملی شي د افغانستان په اقتصاد باندې څومره تاثیر گزاره به وي دغه اقتصادي ناورین یا د بحران سره مخ کی څونه به وکول شي دغه په دې برخه کې موږ سره مرسته وکړي.
ګورې اقتصادي برخه کې خو افغانستان ته کزه تاسو ته وایم چې طلایي چانس دی خو دا به نامناسبه وي د افغانستان لپاره د ټاپي پروژه بهترینه د عاید یوه سرچینه ده افغانستان ته د دغې پروژې کلنی عاید 400 میلیونه ډالر اټکل شوی دی د دې ترڅنګ د ټاپي سره یو ځای هممهاله د نوري فایبر مزای هم وصل دی د دې ترڅنګ د دغې ټاپي پروژې د برېښنا 500 کیلو واټه برېښنا هم ورسره شامله ده چې پاکستان ته به دا برق تیریږي او په همدې ترتیب باندې د ریل پټلۍ هم له ده سره زمینه ده چې 110 میلیونه شاوخوا ډالر کلنی عاید د هغه نه ترلاسه کیږي نو داسې فکر وکړه چې په ټوله کې د افغانستان لپاره خورا ګټوره ده همدا ترتیب باندې په کومو سیمو نه چې دغه دا پروژه تیریږي د هغه پروژې شاوخوا داسې وبوله چې په کال کې 33 میلیارده متر مکعبه ګاز به د هند ته لیږدول کیږي د دغه پایپلاین له طریقه چې په دې کې 0.6 میلیونه متر مکعبه به افغانستان ته مختص کیږي چې د دې پروژې دا هم یو ستره ګټه ده چې زموږ ستاسو په هیواد کې که د ګازو اوس یو څه مشکلاتو سره مخ یو چې په هغې سره به دا ستونزه هم حلیږي او په همدا ترتیب باندې به خلکو ته ډېر زیات د کارونو زمینه برابرېږي ځکه اوس تاسو ته مثال درکړم چې کله کوم ځای شاړه ځمکه وي او هلته کله هم یو سړک تیر شي نو تاسو فکر وکړئ چې په دوو دریو کلونو کې دننه هغه د سړک دواړو خواته پرې آبادېږي په همدې ترتیب باندې که چېرته دریاب کوم ځای ته تیریږي د هغه دواړو خواته سیمې ورباندې آبادېږي همدغه شکل باندې دغه پایپلاین هم که کوم ځای نه تیریږي کومو منطقو نه هغې شاوخوا خلک به خورا ورسره د اقتصادي پرمختګ سره مخ کیږي زموږ ستاسو د هیواد د اقتصادي پرمختګ سره مخ کیدو د یو ښه وسیله ده او ښه پروژه ده بیخي ګټوره ده د نړۍ سره د اړیکو لپاره د دغو هیوادونو ترمنځ دغه اړیکې به هم ورسره وسعت پیدا کړي د کې خوشک نشته اوس خو تاسو ته معلومات شته ده چې سیاسي اړخ باندې که چیرته موږ باس وکړو چې ټوله دنیا اوس په اقتصادي جنگ کې ښکېله ده او په اقتصادي جنگ کې مصروفه دي دا افغانستان یو څه ثبات ته رسېږي په اقتصادي لحاظ باندې او په همدې ترتیب باندې په سیاسي لحاظ باندې هم که چیرته هم د کې فکر وکړه چې د هیوادونو لکه یوازې افغانستان ته چې 15 کیلومتر دا پیپ به د افغانستان په خاوره کې تیریږي نو افغانستان ته 400 میلیونه ډالر معدل ارزښت راځي یا عاید راځي داسې فکر وکړه چې پاکستان له خاورې نه بیا 800 کیلومتره د ده په خاوره کې دا پیپ تیر شوی دی هغه ته هم له ده نه ډېرې ګټې ترلاسه کیږي او په همدې ترتیب باندې د پاکستان له ادارې سره چې د چین کومه دلچسپیا ده اوس هغه هم د دې باعث شوی ده چې دوی په خپل منځونو کې سره هوکړه به فکر کومه چې کړي د دغه ټاپي پروژې غواړي چې چین هم له دنه مستفید شي او چین نو بیا له پاکستان سره په دې ترتیب باندې خبره کړې ده چې کله هم دا پیپ د پاکستان له خاورې تیریږي او بیا په هغه ځای کې به د چین ته یو بل وصل جوړوي د پایپ لاین چې هغه نه به هم پاکستان ته ډېره ګټه رسیږي نو فکر کوم چې د سیاسي ثبات لپاره هم یوه ګټوره پروژه ده او د دې سیمې لپاره هم په اقتصادي لحاظ باندې هم په سیاسي لحاظ باندې بهترینه پروژه ده چې فکر کوم دا ټول موارد ورباندې حلیږي ډېره مننه وروستۍ پوښتنه کوم د دغې پروژې د عملي کولو لپاره اسلامي عمارت ته څه پکار دي څه ډول څه باید وکړي او د دوی سره څه ډول یو پرېکړې ته ورسېږي تر څو دغه پروژه عملي شي او د دغو ګټو نه چې تاسو یادونه وکړه موږ مستفید شو افغانستان به د پرمختګ په لور لاړ شو بلې عمارت اسلامي باید پکار ده چې په دې برخه کې ډېر کوښښ وکړي چې څومره خنډونه د دې پروژې د عملي کېدا په مقابل کې پراته دي هغه ټول له منځه ویسي په هغې باندې کار وکړي چې د هغې له جملې نه د ځمکې استملاک دی چې دغه استملاک باندې ډېر زیات کار وشي پخوا متاسفانه چې د ځمکې د استملاک په خاطر باندې ګړندي ګامونه نه ول اخیستل شوي ګوټلې ګامونه نه ول پورته شوي لیکن اوس د اسلامي امارت که چېرته په دې باندې کار وکړي چې د دې دپاره دا ځمکه استملاک شي زر زر او په دې باندې کارونه خپل چټکي ورته ورکړي ګړندي کړي چې نه شي دا چې لکه څنګه چې د 2 کلونو را په دې خواته دغه پروژه نن په سبا له یو کال نه بل کال ته ځنډېږي د بل کال نه بل کال ته ځنډېږي نه شي چې بیا دغه پروژه کوم بل خواته
لاړ شي یا په کوم بل خو باندې تیر شي او بیا له افغانستان نه دغه چانس له لاسه لاړ شي نو باید کوښښ وکړي چې څه خنډونه چې موجود دي په هغه باندې اسلامي امارت پوهی دی ځکه دا پروژه د اوس وخت نه ده د هغه وخت کې دوی په شروع کې هم دوی په دغه موارد باندې ګڼې خبرې شوې وې حتی د دوی په وخت کې ډېر موارد حل فصل شوي وو دوی کولی شي چې پخوانی نظام نه خپل هم استفاده وکړي معلومات راټول کړي او خنډونه وپیژني او د هغې نه وروسته د حل خاطره چې هر څومره لازم ګامونو ته اړتیا وي باید پورته کړي ځکه چې د دوی په شتون سره فکر کوم چې دغه پروژه اتمام ته رسېدلی شي ځکه چې تاسو ته معلومات شته ده چې په دغه شل کلونو ځنډ کې که چېرته داسې محاسبه وکړو چې دغه شل کاله چې د دې پروژې له ځنډ سره مخ شوله ښایي چې دلیل یې عمده وي چې د طالبانو سره موږ په جنګ کې ښکېلو ځکه موږ ونه شو کولی چې دا پروژه تکمیل ته ورسو لیکن اوس چې دوی امارت اسلامي په خپله باندې واک ته راغلي دي نو هر څه د دوی په واک او کنټرول کې دي نو دوی ورته تر ټولو ښه کار کولی شي چې داسې خنډونه پراته دي ټول مخه ویسي او عملي کولو ته دا پروژه آماده کړي ډېره زیاته مننه نظامي صاحب ډېره زیاته مننه چې په بحث کې مرسته ګډون وکړ درنو لیدونکو له تاسو هم یوه نړۍ مننه چې خبرونه مرسته تر پایه وکتله تر بیا او بلې خبرونه د خدای په امان